ها بسم الله الرحمن الرحیم لاز اف ریفلیکشن کنه لاز اف ریفلیکشن نه مخکې مونږ چې څنګه ویلو کنه لکه دا اوس ګورئ زمونږ سره یو میډیم ایر و کنه او یو میډیم میرر و داسې ده میرر زمونږ سره سیکنډ میډیم و سیکنډ میډیم او ایر مونږ ویلو چې دا زمونږ سره فرست میډیم دی چې کله د یو میډیم نه بل میډیم ته لایټ ریز نه او د دې د سرفیس نه واپس بونسینګ بیک کاوه هغه ریفلیکټډ ریز وو لکه اوس ګوره چې کوم انکمینګ ریز وو یا اپروچینګ ریز وو دا زموږ سره دې ته موږ ویلو چې دا سری انسیډنټ ری دا انسیډنټ ری وه په کم پوینټ باندې چې په ریفلیکټینګ سرفیس سره دا لګېده سټرایک کېده یا په کم ځای باندې دا فال کېده نو دې پوینټ ته موږ پوینټ اف انسیډنس وایو پوینټ اف انسیډنس او چې کوم ری واپس د دې سیکنډ میډیم نه د خپل میډیم ته واپس تلا یا بونسینګ بیک کې کاوه یا ریټرن کې دا د تمنګ ریفلیکټډ ری ویل سم متویل ریفلیکټډ ری بیا په دې پوینټ اف انسیډنس او د ریفلیکټینګ سرفیس ته چې موږ یو پرپینډیکولر ډرا کو نو هغه تمنګ نارمل وایو سم وایو نارمل صحیح ده په ان باندې ډینوټ کوو د نارمل او د انسیډنٹ ری په منځ کې د انګل ته وایي انګل اف انسیډنس نو د انګل بټوین نارمل اینڈ انسیډنٹ ری از کالډ انګل اف انسیډنس انګل اف انسیډنس سره د نارمل او د انسیډنٹ ری په منځ کې دا انګل دی ٹھیک ده دا شان ګوره د انګل بټوین د ریفلیکټډ ری اینڈ نارمل از کالډ انګل اف ریفلیکشن دته انګل اف ریفلیکشن وایي ها نن به وایو لاز اف ریفلیکشن کنه نو لاز اف ریفلیکشن کی فرست لا دا ده کنه چې کومه انسیډنٹ ری دا ریفلیکټډ ری دا او نارمل دی دا درې وانه چې دي نو دا په سیم پلین کې دا به څنګه پس آل لای آن سیم پلین نو د انسیډنٹ ری ریفلیکټډ ری and normal all lie on same plane all lie on same plane ګوره دا درې وانه چې دي کنه لکه انسیډنٹ ری شو نارمل شو ریفلیکټډ ری شو دا به زموږ سره په سیم پلین کې پلین به د دې پلین به نه بدلیږي صحیح ده لکه اوس لیټ سپوز دا بوک دی دا یو پیج دی دا د یو پلین دی کنه دا یو پلین شو اوس لیټ سپوز دلته یو بیریر پروت دی او زموږ سره یو لایټ سورس دی لیزر لایټ شو کنه او داغه دا بیم چې دی کنسیډر کوي چې دا یو ری ده صحیح ده اوس دا ریس چې دا سیزي کنه نو بده سرفیس د فاسه بزی کنه صحیح ده نو چې بیرته ریفلیکټ کیږي کنه نو ګوره دا انسیډنٹ ری شو واپس چې ریفلیکټ کیږي نو دا بیا واپس په بده سرفیس دا بیا ریفلیکټ کیږي صحیح ده نو دا ریفلیکټډ ری شو او موږ چې نارمل ډرا کوو نو دا هم بده سرفیس باندې کنه نو دا درې وانه په څه باندې رال په یو پلین باندې رال صحیح ده کنه نو ګوره انسیډنٹ ری ریفلیکټډ ری او نارمل دا په یو پلین ټیک ده لکه دې سی بنئ چې انسیډنٹ ری دا سیده ریفلیکټډ ری دا سیده د پلین نه بار ده نه صحیح ده دا درې وانه په یو پلین باندې راځي دا فرست لا دا د ریفلیکشن اف لایټ ټیک ده کم د انسیډنٹ ری ریفلیکټډ ری او نارمل آل لای آن سیم پلین دا به درې وانه په سیم پلین باندې کلیر دی دا خاص سیکنډ لا سوي سیکنډ لا دلته چې کوم انګل اف انسیډنس دی کنه نو انګل اف انسیډنس always equal to angle of reflection صحیح ده angle of secant لا د ریفلیکشن دا وای چې angle of incidence په همیشه د angle of reflection برابرۍ صحیح ده ګوره angle of incidence is equal to angle of reflection angle of incidence पर the angle of reflection बराबर है सही था like उस गोरा the angle let's suppose the angle मंग मयर को और the 30 डिग्री रहा है ठीक था तो the angle of reflection बहुम जमक सरा 30 डिग्री दा सी गोरे कदा 50 डिग्री angle of incidence the normal सरा ची दा incident ray कम angle जोड़े ठीक था कदा 50 नु दा बहुम सुम रही दा बम 50 ठीक था the angle of incidence पर हमेशा the angle of reflection बराबरी
د انګل اف ریفلیکشن به برابر دا د ریفلیکشن سیکنډ لا شو لا اف ریفلیکشن کې دا څه شو سیکنډ لا کلیر دا لګ دغه کا